نوي یو څو شعرونه مې لیکلي په دې نن سبا وخت په حالاتو نو هغه به راسره ول شریک کړم بیا به راته یو غزل ویمه بیا مو دا منډې وجنې او تیارې جوړوي بیا مو دا منډې وجنې او تیارې جوړوي ګوره زمونږ په امن ښار کې تورې شپې جوړوي زما د قام قاتل په هغه مقصد بیا راغلی زما د قام قاتل په هغه مقصد بیا راغلی زما په چم کې بیا زړې زړې قصې جوړوي بیا دی راغلی حوصلې او زمونږ زړه ماتوي بیا دی راغلی حوصلې او زمونږ زړه ماتوي زمونږ په زړونو کې دهشت او شک شوبې جوړوي زما ګودر ختمې میوند او ملاله هیروي زما ګودر ختمې میوند او ملاله هیروي ظالمه بیا راله ورونه په حجرې جوړوي او یو غزل به سره شریک کم چې دا ظالمان زمونږ ژوندون وجني دا ظالمان زمونږ ژوندون وجني د ښار په منځ کې مې پښتون وجني ځان ته د امن واکداران وایي ځان ته د امن واکداران وایي زما بچې د سباون وجني زما دا قام بس په وړاندې لاړ شي زما دا قام بس په وړاندې لاړ شي چې مې بچي په پوهنتون وجني نور څه ګیله مې درنه نشته ګله نور څه ګیله مې درنه نشته ګله ما به له تا نه دا بېلتون وجني شی رابیدار پښتنو مړه ولي شی رابیدار پښتنو مړه ولي څوک به د نن دور قارون وجني اغیار به څه زمونږ ژوندون یو ځای کې اغیار به څه زمونږ ژوندون یو ځای کې اغیار زمونږ د ژوند سکون وجني قاضي غلطې فیصلې مه کوه صورت صاحب قاضي غلطې فیصلې مه کوه کني دا ګل به ستا قانون وجني ډېره